نه او هغه مسله چې هغه په هغې کې ډېر خلک واقع دي. سوال دا دی وایي چې زه په انټرنیټ کې یا په نیټ باندې عادت شوی یم د دې سره چې د زنانو تصویران پکې وګورم یا ویډیوګانې، او دا کار په زړه کې ویم چې دا کار غلط دی، خو بس ځان ترې بندولی او منع کولی نه شم. نو طریقه به څه وي چې زه دا پرېږدم؟ جواب نه مخکې دا خبره دا سوال دلالت ضرور په ایمان باندې کوي چې دی غم ورسره دی چې زه یو غلط کار کې واقع یم، او دی ښه دی د هغه خلکو نه چې په دې ګناه کې واقع دي او ځان یې په زور یا غافله کړی دی، او یا بوله څه لار ګوري، څه دلیل د هغې د لاسه به ورته دا کار جایز ښکاري. یعنې دا درته یقیني خبره وکړم چې په دې ګناه کې به ډېر خلک واقع وي، په دې ګناه کې به ډېر خلک خصوصا ځوانان هلکان او جنکۍ هغه به په دې کې واقع وي. وجه دا ده چې پخوا یا نږدې وخته پورې پخوا غټه خبره نږدې وخته پورې به چا چېرته یو تصویر کتو یا یو فلم یا غلطه رابطه، نو د هغې دپاره به ډېر یو کوشش کوو، یو لار به یې لټوله، نو کله به هغې کې کامیاب شو، کله به ناکامه شو. اوس خو موبایل کې ورسره هر څه دي، نو چې د الله نه یره نه وي نو دته هر څه نږدې دي، او چې د الله نه یریږي نو هر څه ترې بیا لرې دي اگر که نږدې دي. افسوس په دې خبره باندې سړي له ورشي چې کله بعض هغه خلک چې هغه پکې لا دا دعوه هم کوي چې زه دیندار یم او هغه هم په دې مرض کې اخته وي، او هغه پکې لا دا دعوه هم کوي چې نه نه جي موږ خو ځان له څوک یو. دا فتنه عامه شوې ده. څه کول غواړي نو اولني دا خبره یاده ساتل پکار دي چې د توبې دروازه دا الحمدلله کولاو ده هغه وخته پورې چې نور راوخیږي د مغرب نه او د سا وتو پورې. نو اولنی کار به دا کوي هغه انسان چې په دې ګناه کې اخته دی چې هغه به توبه وباسي، الله ته به واپس شي، چې دا ستا ذهن کې چې هر څه تا سره حساب کېږي، بیا به ته دې ګناهونو نه ځان لرې ساتي. ان السمع والبصر والفؤاد كل اولئك كان عنه مسؤولا. سورة بني اسرائیل کې الله د دې غوږ سترګو د دې هر څه باره کې به تپوس کړي، داسې نه تا څه واورېدو او قصه ختمه شوه یا څه دې وکتو خبره لاړه ختمه شوه. او دا ډېره د یرې خبره د امام بخاري دا حدیث راوړی دی، پیغمبر صلی الله علیه وسلم وایي والعین تزني وزناها النظر، او سترګم زنا کوي او د سترګو زنا نظر دی، کتل دی حرامو ته. زنا عام چې کله زنا ویلی شي سړي ذهن دې ته لاړ شي چې یاره یو سړی د ښځې سره میلاویږي او دا ښځه د دپاره حرام وي او دی ورسره کوروالی کوي. یو دغه زنا د عورت زنا ده، یو زنا د سترګو زنا ده، او هغه خلک به دې زنا نه ساتلی شوي چې من رحمه ربي، چې الله پرې رحم کړی. سبحان الله د سره دې بعضو ته ګوره دا محسوسیږي نه، او نو ته دا ګټه ښکاري چې زه په زنا کې واقع شوی نه. دا خو نیټ کې ما کتو. حرام څه دي؟ حرام څه دي؟ بارک الله فیک. حرام دا دي چې ښځې سره میلاو شي مخامخ او ورته ګوري، دا حرام. نیټ کې ګوره، اوس که چا سره په دې څه دلیل چې دا پکې جایز دي ویې موږ ته به وښیي چې نه نیټ کې کته جایز دي، تصویر کې کته جایز دي، البته مخامخ که یو زنانه روانې نو بیا ورته مه ګوره، بیا به دې ځان لرې ساتي. دا هم زنا ده، د سترګو زنا ده. نو اولنی کار توبه ویسته دي. په توبه کې به یو څو خبرې لازم دي، د ټوغو توبه به نه وباسي،
داسې په جوه باندې د ډېرو دي چې زه توبه وباسم. توبه هغه توبه چې شریعت یې زموږ نه غواړي او هغه الله قبلوي. د هغې دپاره اهمه خبره دا ده چې دا ګناه به فی الفور پرېږدي. دا نشته چې ما توبه ویستې ده او ګناه کې لالیګیا یم. نه، ګناه به په هغه ټیم پرېږدي د الله د یېرې د لاسه. نو دویم به دا کار کې چې دا څه چې دي کړي په دې به خپه په دې به پښیمانې د مرګه پورې. د مرګه پورې چې کله هم تا ته دا رایادېږي چې تا یو وخت کې داسې کار کړی دی او ته سخت په دې باندې غمجن او خپه شي چې یاره دا کار ما ولې کوو. دا پکې اهمه خبره ده. نو د هغه خلکو باره کې به څه وایي چې تا ته قیصه راوالي چې ما به دا کار کوو. د فخر په دغه یو ګناه به وایي موږ چې ځوانانو که نه او موږ به پلانې کار چې کوو هغه به یو ګناه رایادوي. نو ګوره د الله نافرماني دې وکړه نو اوس خلکو ته رایادوي یعنې فخر پرې کوي چې سبا الله تعالی ووایي چې زما دې ونه منله بیا د خلکو ته هم بیانوله. مؤمن خو د خپلو ګناهونو د لاسه ویلې کېږي دا زړه یې جاړي په مخه چې آخر ما نه ولې دا ګناه شوی ده. دویمه خبره پکې ده. درېیمه پکې دا ده چې ستا پوخ یقیني او عزم دې پوخ کړی چې زه به دا ګناه بیا نه کوم. نو څو خبرې شوې؟ درې. ورسره څلورمه دا کوي توبه د الله دپاره. هغه ملک صاحب مخکې وي په اوله کې موجود سړی توبه وباسي الله دې یاري. نو توبه د الله دپاره ګناه به پرېږدي، ګناه باندې پښیمانه، پوخ عزم اراده به دي چې بیا به دا ګناه زه نه کوم. دا نصیحت دی دې ورور ته او د ده په شان چې څوک په دې ګناه کې واقع دي. نو هغوی دې دپاره څه وظیفه، دا وظیفه ده که توبه وظیفه ده، د ټول نه اوچته وظیفه ده. په دې باندې ګناهونه بخلی کېږي. نو توبه ورپسې دعاګانې ډېرې غوښته چې یا الله د ګناهونو نه مې وساته. ځکه چې حدیث کې راځي چې دا زړونه د الله په دوو ګوتو کې دي چې څنګه یې اړی او کم طرف ته اړی هغه طرف ته یې واړی. نو هغه رب ته ووایه کم رب چې د زړونو مالک دی هغه ته وجاړه، هغه ته فریاد وکړه. ما یو خبره دا ملاحظه کړې ده چې دا بعض ملګري د علماو نه تپوسونه کوي چې ما نه ګناه کېږي زه څوک، دا ښکلی تپوس دی خو د یو غټې مسلې نه دی غافله وي چې الله ته ووایه وایه یا الله دې ګناه نه ومنع کړه، یا الله ما له طاقت د ګناهونو مه راکوه. نو دریم کار به ورسره دا وکړي. دریم کار اذکار د سحر ماښام د فرض مانځه نه بعد مسنون اذکار په مخه وایه. نو چې کله ژبه ستا د الله په ذکر عادت شي دا سړی رب العالمین د ګناهونو نه بیا لرې ساتي. بل کار به دا وکړي چې مانځه اهتمام به ډېر کوي او مونځ یې هغه مونځ چې کوم زموږ نه الله غواړي په صحیح طریقې سره. الله وایي ان الصلاة تنهى عن الفحشاء والمنکر. مونځ سړی د فحاشۍ نه منع کوي. اوس ضروري چې زه د فحاشۍ نه منع کېدل غواړم بس مونځ ډېر کوه. فرض مونځ په خپل وخت کې د جمع سره نارینه دپاره او نفلي مونځونه ورسره هم کوه. تهجد کوه، د ساخ مونځ کوه، عام نوافل کوه، د مانځه سره چې کوم سنت یې هغه کوه. اهمه خبره دا به اخرنی ذکر کوو ځکه خبره به رانه بیا ډېره اوږده شي. دا خو داسې مسله ده چې الحمدلله ما په دې باندې ډېره زیاته خبره کړې ده او اکثر خو موږ کوشش کوو چې هر درس کې اشاره وکړو. فتنه عامه ده، غټه خبره. ځان له نیکعمله ملګري وګوره. یو داسې معاشره چې جوړه شي چې هغه د دیندارو خلکو وي نو بیا سړی د ګناه کولو موقع ورته نه میلاویږي. لکه ته دیندارو خلکو سره کینې پاسې یو خو ته دا ګناه کولی نه شي. دې ته ته پته لري چې زه چې کومو خلکو سره کینم کوم معاشره کې هم دا د دیندارو خلکو معاشره دلته دا کیسې نه چلي. دویمه او که چېرته دې ګناه وکړه دا نیکان ملګري به دې منع کړي، په ځي به دې راوګرځوي که نه. چې ته د بد عملو سره ناستې ته یوه کې هغه ته ته وایي دوه پسې نورې وکړه.
ته دوه ګناهونه کې هغه وایي درې پسې نور وکړه او تعالی یعنی په ملا دې ټپیم چې یعنی شاباش څومره زبردست کار دی وکړو څومره ښایسته ویډیو څومره ښایسته فلم څومره ښایسته سندره دا مخ دې ماشاءالله وګوره څنګه جوړ کړی دی دې ویښتو ته دې وګوره سم ښکلی پکې ښکاري تا ښه د الله په نافرمانۍ باندې جذبه کوي دینداره سړی او ملګری به تا نه خفه شي چې دا کار دی غلط دی او که دا ستا طریقې نه ګوره بیا زه تا سره تعلقات پرېږدم نو دی دا نه غواړي چې زما نه دا ملګري ضایع شي زما نه دا خپلوان ضایع شي نو هغه ګناه ته بیا نه واپس کېږي معاشره نه دا په انسان باندې ډېر لوی اثر کوي او ملګري ځکه زه اکثر دې ملګرو ته دا نصیحت کوم زه هم دې درسونو سره ځان تړلی وساتئ نو دومره ده که څه کمی ده پکې راځي نو دلته به چارج کېږي او که داسې ده اوس تاسو الله داسې پیدا کړي چې ایمان هم د غره په شان په ځي ولاړ دی بیا خو صحیح ده یعنې زما خو خپل ځاني زما هم دغې ته ضرورت وي چې یاره چېرته درس واورو چېرته ویکو چېرته کتاب وګورو چېرته عالم نصیحت واورو چېرته څوک راته ووایي چې له الله نه ویرېږه په خوشحالي یو او په دې سخت خوشحالېږو چې څوک راته ووایي که کشري که مشري که ښځې او که سړی خو چې ما ته زما غلطي په ګوته کړي او ما ته دا ووایي چې دا کار ستا غلط دی داسې بیا مه کوه سخت پې خوشحالېږم ځکه چې دی ما سره مخلص دی دی ټایم پاسۍ نه کوي بل دا چې دی زما دپاره آخرت کې خیر غواړي او ته د یو سړي په مخ کې لګیایي نشې کوي او تماشې کوي او په موبایل کې فحاشي ګوري او هغه تا له صفتونه کوي او که صفت ترې نه کوي په تا رد نه کوي دا ستا دشمن دی دا دوست نه دی او نه دا خپل دی نو غټه خبره هغه دا چې ته به د نیکانو خلکو سره کښېني ښه دې ملګري ته موږ څو طریقې وښیو دلته زه غواړم چې یو کس ووایي ته نه تاسو ته هېڅ نه دي یاد ښه ملګرو سره ناسته پاسته هغه دغې کې رالو چې ناکاره نه به ځان لرې ساتي بله توبه به وباسي مانځه پابندي سره د نوافلو اذکار به ډېر وایي مانځه اهتمام پکې ذکر دعاګانې به غواړي چې دا یو څو کارونه دې وکړو انشاءالله الله به یې ګناه نه منع کړي الله دې موږ د ګناهونو نه وساتي د هغې نه بعد یو ورو سوال کړی دی چې دا سجدې کې چې کومې دعاګانې ویلی کېږي یا غوښتی کېږي دا د سبحان الله سبحان ربي الاعلی نه وروسته دي که مخکې دي هېڅ خبر نه که مخکې وه که وروسته یعنې یو سړی سبحان ربي الاعلی ووایي بیا دعاګانې غواړي یو سړی دعاګانې